حق چې بل راقه خوري زه ورته ګورم حق چې بل رازقه خوري زه ورته ګورم داسې نشي کېدی دومره ناتوان نه یم او سر خو هغه ټیټوي چې ځان پرې خوږ وي سر به ولې ټیټوم چې په ځان نه یم سر خو هغه ټیټوي چې ځان پرې خوږ وي سر به ولې ټیټوم چې په ځان نه یم او که د سر په بدل غواړې سر به درکړم که د سر په بدل غواړې سر به درکړم په قیمت مې ما اخله ارزان نه یم که د سر په بدل غواړې سر به درکړم په قیمت مې ما اخله ارزان نه یم او بیا مې قبر ته لاس مه نیسئ ملګرو بیا مې قبر ته لاس مه نیسئ ملګرو چې د کام په پاکه مینه قربان نه یم بیا مې قبر ته لاس مه نیسئ ملګرو چې د کام په پاکه مینه قربان نه یم او د عزت یوې نوړۍ باندې خوشحال یم د عزت یوې نوړۍ باندې خوشحال یم د ذلت د خزانو په ارمان نه یم د عزت یوې نوړۍ باندې خوشحال یم د ذلت د خزانو په ارمان نه یم او فرق مې نشته په کردار او په گفتار کې زه د ځنه خلکو په شان نه یم فرق مې نشته په کردار او په گفتار کې زه د ځنه خلکو په شان نه یم یو څو شعرونه نوره ډالۍ کوم ما په هر ګام د هر جابر مخالفت کړه ده ما په هر ګام د هر جابر مخالفت کړه ده د هر فرعون نه مې په چاره بغاوت کړه ده ما په هر ګام د هر جابر مخالفت کړه ده د هر فرعون نه مې په چاره بغاوت کړه ده او زه رڼاګانې خوروم د محبت تشمې زه رڼاګانې خوروم د محبت تشمې ما په ټول عمر د نفرت څخه نفرت کړه ده زه رڼاګانې خوروم د محبت تشمې ما په ټول عمر د نفرت څخه نفرت کړه ده او تا د خپل کام د هر بچي د سر سودا کړې ده تا د خپل کام د هر بچي د سر سودا کړې ده او ما د خپل کام د هر بچي په سر غیرت کړه ده تا د خپل کام د هر بچي د سر سودا کړې ده ما د خپل کام د هر بچي په سر غیرت کړه ده او سر د خنجر لاندې مې خو د چا د پښو لاندې نه سر د خنجر لاندې مې خو د چا د پښو غوندې لاندې نه ما د حسین ابن علي غوندې عادت کړه ده سر د خنجر لاندې مې خو د چا د پښو لاندې نه ما د حسین ابن علي غوندې عادت کړه ده او حق ته حق وایما غندنه د باطل کوما حق ته حق وایما غندنه د باطل کوما ما هر یو کار د خپل ضمیر په مصلحت کړه ده حق ته حق وایما غندنه د باطل کوما ما هر یو کار د خپل ضمیر په مصلحت کړه ده اوه زه د شریف بابا بچی شرافت پیژنم زه د شریف بابا بچی شرافت پیژنم ما احترام د هر شریف د شرافت کړه ده زه د شریف بابا بچی شرافت پیژنم ما احترام د هر شریف د شرافت کړه ده او فریده مرشه مرګې حق ته بېننګي مه کوه فریده مرشه مرګې حق ته بېننګي مه کوه ما ته په غېږ کې خپلې مور دا نصیحت کړه ده